السلام علیکم استاسو د ټولو مشرانو زما پکې دوست آزان هم ناستی او نثار صاحب ناستے عباسین صاحب ناستے زما رونه پکې ناستی استاسو ټولو مهرباني دا عدنان مهرباني دا افغان ټی وی مهرباني چې دی دون اخکلې ټول پښتانه را یوځای کی او دې کې دا عدنان تھرو آؤٹ یو ایفرټ وی د کال ایفرټ دی وی دې ټولو خلکو سره کنیکټ وی او ټولو خلکو له مینه ورکوي بیا دا ټول پښتانه را یوځای کی زمونږ ثقافت زمونږ کلچر دې کار کوي الله دې خوشحال لري الله دې دې دا خپل کم افغان ټی وی دې د نور ترقیو کی ستاسو ټولو مهرباني د دې عزت ډیره مهرباني عدنان ډیره مهرباني تھینک یو جی